بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاستئ. له ډېر ځنډ وروسته دا دی زه یو ځل بیا ستاسې په خدمت کې حاضر یم. دوستانو لکه څرنګه چې ما تاسو ته ویلي وو چې زه به تاسو ته د دري ژبې زده کړې کورس بشپړوم، خو د یو څه مصروفیاتو له وجې ما نه پاتې شوی و، نو د هغې زه تاسې نه بښنه غواړم. دا دی زه یو ځل بیا ستاسې په خدمت کې حاضر یم. په دغه درس کې دوستانو ما یو څه معلومات دلته په دري باندې لیکلي او لاندې مې بیا په پښتو باندې هم لیکلي چې زه به له دې څخه یوه جمله زه تاسو ته تکراروم او هم به یې درته معنا کوم. په دې هیله چې دغه ویډیو مو خوښه شي، نو راځئ نور مو وخت نه نیسم، خپل درس شروع کوو. من خانه میروم، تو خانه میروی. من خانه میروم، تو خانه میروی. زه کور ته ځم، ته کور ته ځې. من زه، خانه کور، میروم ته ځم، تو خانه میروی، ته کور ته ځې. نه، من خانه نه میروم، زه کور ته نه ځم. نه، من خانه نه میروم، زه کور ته نه ځم. من به مکتب میروم، زه مکتب ته ځم. من به مکتب میروم، زه مکتب ته ځم. من از مکتب آمدم، من از مکتب آمدم. زه د مکتب نه راغلم یا راغلیم که به خانه میروم چې کور ته لاړ شم. خانه کور. وقت مکتب ما جدا، وقت مکتب شما جدا است. وقت مکتب ما جدا، وقت مکتب شما جدا است. زما د مکتب وخت یا د ښوونځي وخت بیل او ستا د ښوونځي وخت بیل دی یا د مکتب وخت بیل دی. تو که از مکتب رخصت شدی، ته چې له مکتب څخه رخصت شوې. تو که از مکتب رخصت شدی، ته چې له مکتب څخه رخصت شوې. هم به خانه بیا، هم کور ته راځه. هم به خانه بیا، هم کور ته راځه. نو دوستانو که بیا هم کوم ځای کې تاسو ته مشکل و نو ما ته کمنټ وکړئ، انشاءالله چې زه به تاسو ته په کمنټ کې ځواب درکړم او یا به هم په راتلونکي ویډیو کې د هغې تاسو ته ځواب درکړم. یک همصنفی ما از همه پیش مکتب می رود. یک همصنفی ما، زموږ یو همصنفي، از همه پیش د ټولو نه مخکې، مکتب می رود، مکتب ته ځي. می رود، ځي. او برای چی از همه پیش به مکتب می رود. او برای چی، هغه د څه لپاره، از همه پیش به مکتب می رود، د ټولو نه مخکې مکتب ته ځي. از همه د ټولو نه. او که پیش از همه به مکتب برود، هغه چې ټولو نه مخکې مکتب ته ځي. در صنف خود می شیند، در صنف خود می شیند. په خپل صنف کې کینی. و درسهای دیروزی او درسونه تیر ورځې یا پرونی درسونه را تکرار می کند، تکراروی. من که وقتی به مکتب بروم، زه چې وختي مکتب ته لاړ شم. اول کتابها را، اول کتابونه، در صنف خود میمانم، په خپل صنف کې ږدم. میمانم، ږدم. باز به او مانده نباشی میکنم، باز به او مانده نباشی میکنم. بیا هغه سره روغبړ کوم یا ستړي مشي کوم.
اگر در کدام درس کدام مشکل داشته باشم اگر در کدام درس که چیرته په کوم درس کې کدام مشکل داشته باشم کوم مشکل ولرم اول خودم او را در کتاب می پالم اول یې په خپله کتاب کې ګورم اول خودم اول په خپله او را در کتاب می پالم آخا په کتاب کې ګورم اگر یافتم و مشکل حل شد که می پیدا کړ او ستونزه می حل شوه اگر یافتم که پیدا می کړ و مشکلم حل شد او مشکل می حل شو دیگه به او زحمت نمی دهم نو بیا هغه ته تکلیف نه ورکوم و نمی خواهم که او را از مطالعه بکشم او نه غواړم چې هغه له مطالعې وباسم و نمی خواهم او نه غواړم که او را چې هغه از مطالعه بکشم له مطالعې وباسم اگر مشکل خود را خودم حل کرده نتوانستم که چیرته خپل مشکل می په خپله حل نکړ اگر مشکل خود را که چیرته خپل مشکل می خودم حل کرده نتوانستم په خپله حل نکړ باز از او کمک می خواهم بیا له هغه نه مرسته غواړم یا کمک غواړم باز بیا از او له هغه نه کمک می خواهم کمک غواړم یا مرسته غواړم مشکل خود را برایش روشن می نمایم خپل مشکل ورته ښکاره کوم او باز برایم هغه بیا برایم میگوید راته وایي و من را بالایش میفهماند او ما پرې پوهوي به این قسم همصنفان ما هر یک به علم و دانش علاقه دارد په همدې ډول زما همصنفان هر یو د علم او پوهې سره علاقه لري به این قسم په همدې ډول همصنفان ما زما همصنفیان هر یو به علم و دانش علاقه دارد د علم او پوهې سره علاقه لري در صنف خود همه پیش می نشینیم په خپل صنف کې د ټولو نه مخکې کینو در صنف خود په خپل صنف کې همه پیش د ټولو نه مخکې می نشینیم کینو و مشکلات خود را به همکاری یکدیگر حل می کنیم او خپل ستونزې یا خپل مشکلات یو د بل په مرسته حل کوو و مشکلات خود او خپل ستونزې یا خپل مشکلات را به همکاری یکدیگر په همکاری د یو د بل حل می کنیم حل کوو و اگر مشکلات خود را حل گردد که ستونزې مو حل شي باز د روز خوش مطالعه می کنیم بیا په درسونو کې مطالعه کوو یا ښه مطالعه کوو و در فضای بسیار آرام دروس خود را مطالعه می کنیم او په ډیره آرامه فضا کې خپل درسونه مطالعه کوو
و در فضای بسیار آرام او په ډیره آرامه فضا کې دروس خود خپل درسونه را مطالعه میکنیم مطالعه کوو. اگر از مطالعه دروس فارغ شویم که خپل درسونو مطالعه نه فارغ شو باز در حویله مکتب بیا د مکتب په انګړ کې در میدان سپورت بازی میکنیم. د سپورت په میدان کې لوبې کوو. بازی لوبې. دوستانو نننی درس چې زموږ همدومره و. په دغه درس کې دوستانو ما تاسو ته یو متن ولوست چې هم په پښتو او هم په دری ژبه ما تاسو ته لیکلی او هم مې درته یوه جمله ترجمه کړه. نو دوستانو په دې هیله چې دغه درس مو خوښ شوی وي. که زموږ درس مو خوښ شوی وي نو هیله درنه کومه چې زموږ ویډیو درسره لایک کړئ. نورو دوستانو سره هم شریکه کړئ ترڅو یو هم یو څه ګټه ترې واخلي او زموږ یوټیوب چینل آنلاین لرن خامخا درسره سبسکرایب کړئ. مونږ ته اجازت راکړئ تر بلې ویډیو د الله په امان.